پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، واقعا ملقرو مشايخ علماء كرام لرخوكي خبر وقري أو دا طول زمون مجلس په دې باندې دی چې په امت کې کوم قدوات دي، کومې نمونې دي، هغه مونږ ذکر کو. لکه څنګه چې علما کرامو مخکې ذکر وکړو چې په امت کې دوه قسمه قدوې دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې، یو ښې نمونې دي او یو بدې نمونې دي. مونږ ته پکار دي ټولو مسلمانانو ته چې د ښو نمونو په نقش قدم باندې لاړ شو، او کومي چې بدې نمونې دي او مونږ ته د ګناهونو سبب ګرځي هغې نه اجتناب وکړو او هغې په نقش قدم باندې لاړ نه شو. په نمونو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته صحابه کرامو کې یوه نمونه د ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه ده. ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه خپل نوم عامر ابن عبدالله ابن الجراح و اکثر خلکی په ابو عبیده باندې پیژني. دا داسې یو صحابي تیر شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ لاس نه ونیو او دا یې وویلې صحابه په مخ کې چې ان لکل امه امینا وان امین هذه الامه ابو عبیده ابن الجراح. د هر یو امت دپاره یو امین الله پاک را لېږلی دی او تیر شوی دی په هر یو امت کې. خو زمونږ د امت زمانه واله تر اخري انسان پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، اخري انسان پورې چې زمانه وروسته د قیامت نه مخکې وفات کیږي، د هغې دپاره امین څوک دی؟ ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه دی. دا صحابي په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ډېر زیات ګران و، ډېر زیات ورته خوښ و. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره ډېره زیاته مینه کوله. دا هغه صحابي دی چې ټولو غزواتو کې د شرکت کړی دی، بدر، احد، نورو غزواتو کې ډېر زیات شرکت کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره. دا هغه صحابي دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په عشره مبشرینو کې ذکر کړی دی، یعنی دته په دنیا باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنت زیری ورکړی دی. دا هغه صحابي دی چې ترمذی کې حدیث دی، ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه روایت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو ورځ تپوس وشو چې څوک ټولو کې ښه سړی دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل نعم الرجل ابو بکر، د ټولو نه ښه کس او ښه سړی ابو بکر دی. بیا وویل نعم الرجل څوک دی؟ بیا ورته وویل چې عمر رضی الله تعالی عنه، دویمه درجه کې هغه دی. بیا ورته وویل چې بیا څوک دی؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل نعم الرجل ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه. په بل حدیث کې عبدالله ابن شقیق د عائشه رضی الله تعالی عنها نه روایت کوي او فرمایي چې عائشه رضی الله تعالی عنها نه یو ورځ چا تپوس وکړو چې ټولو صحابه و کې ټول صحابه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ګران و، محبوب و او نږدې ورده، خو په دې ټولو کې څوک ډېر نږدې و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته؟ نو عائشه رضی الله تعالی عنها ورته وفرمایل چې ټولو کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه. بیا ونه تپوس وکړو چې د دې نه وروسته څوک ورباندې ګران و پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې؟ عائشه رضی الله تعالی عنها ورته فرمایي چې د هغې نه وروسته عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه. بیا ونه تپوس وکړو چې ثم من، د هغې نه وروسته څوک ورباندې ګران و پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې؟ نو عائشه رضی الله تعالی عنها ورته بیا فرمایي چې ابو عبیده ابن الجراح، ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه ورباندې ډېر زیات ګران و. بیا ورنه تپوس کیږي چې د هغې نه وروسته څوک ګران پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې؟ نو بیا فسکتت عائشه رضی الله تعالی عنها، چپ کیږي.
ابو عبيده ابن الجراح رضي الله تعالى عنه هذا صحابي دي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم په غزوه السلاسل دي یو غزوه نوم دي هغه کې عمر ابن العاص رضي الله تعالى عنهم موجود خو ابو عبيده ابن الجراح رضي الله تعالى عنه دي غزوه رسول الله صلى الله عليه وسلم مشرك او اميرك او د عمر ابن العاص رضي الله تعالى عنه لامداد پره وليغه ابو عبيده ابن الجراح رضي الله تعالى عنه هغه صحابي دي چې اول دا لقب یې ګټلې دي امير الامراء د اميرانو امير ابو عبيده ابن الجراح رضي الله تعالى عنه ابو عبيده ابن الجراح رضي الله تعالى عنه هغه صحابي دي چې عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه کله وفات کېدو نو سی ویلې د وفات په ټیم کې کله چې وته مرګ راغې ویلې لو کان ابو عبيده حيا لاستخلفته کچرت ابو عبيده رضي الله تعالى عنه نن ورځ ژوندې و نو ما هغه په تاسو باندې خليفه کړو هغه مې امیر کړو هغه به تاسو ما مشر کړو خو هغه وفات شو او که خلکو رانه تاسو کړی و په ورځ قیامت کې رانه خلکو تاسو کړی و الله پاک رانه تاسو کړی و چې تا ولی ابو عبيده په خلکو باندې خليفه کړو او نور صحابه دې پرې خودل نو ما به ورته ویلو چې رسول الله صلى الله عليه وسلم دا فرمایلی چې هغه د دې امت امین دی ما په دې خلکو باندې څوک مقرر کو امین هذه الامه امین الله و امین رسوله ابو عبيده رضي الله تعالى عنه هغه صحابي دي چې عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه کله خليفه شو نو د ټولو لخکرونو او د ټولو جيوشو مشر په هغه ټیم کې خالد ابن الوليد رضي الله تعالى عنه کله چې عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه دوران راغې او د عصر خليفه شو نو هغه عزل کو لری کو او ابو عبيده ابن الجراح رضي الله تعالى عنه د ټولو لخکرونو او د مسلمین د جيوشو مشر شو ابو عبيده رضي الله تعالى عنه په د بدر په غزوه کې زیات مؤرخین لیکي چې خپل پلار وجلې دي د بدر په غزوه کې خپل پلار وجلې خپل پلار وونه نه بچ کېدو د بزان بچ کوو د غزوه په دوران کې د جنگ په دوران کې خو ابو عبيده رضي الله تعالى عنه به ونه ځان خپل او دی پلکو اخر هغه ونه نه بچ کېدو نو ابو عبيده رضي الله تعالى عنه هغه مړ کو چې کله مړ کو نو اکثره مفسرین په دې باندې متفق دي فرمایي چې دا آیات لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا اباءهم او ابناءهم او اخوانهم او عشيرتهم دا آیات په ابو عبيده ابن الجراح رضي الله تعالى عنه نازل کړی دی الله پاک ابو عبيده رضي الله تعالى عنه ډېر زیات صفات او مواصفات لري خو یو صفت په غزوه احد کې رسول الله صلى الله عليه وسلم سره د ثابت شوی دی ابو عبيده رضي الله تعالى عنه قتل په یو وار باندې چې یو سهم یعنی غشي را روان دی د رسول الله صلى الله عليه وسلم په طرف باندې کفار ولي نو ابو عبيده رضي الله تعالى عنه دا ګوري او یو دم خیس کوي او هغه زیات ځان رسي کوم زیات چې غشي را رسیږي نو اماغه چې کله خیس کړو هغه غشي رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې ولګیدو او رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کوم د جنگ حربا په سر باندې و خولې په سر و نو هغه نه دوه کړي ماتې شولې او د رسول الله صلى الله عليه وسلم په مخ کې نه نوتلې کله چې مخ کې نه نوتلې نو ابو عبيده رضي الله تعالى عنه وکړل چې ابو بکر صدیق رضي الله تعالى عنه را خوش دي غواړي چې دا دواړه وباسي خو ابو عبيده رضي الله تعالى عنه ورته قسم وکړ قسم یې ورته ورکړ چې الله پاک ته وګوره دا مل لري کوه زی لري کومه هماغه چې ابو بکر صدیق رضي الله تعالى عنه دې پرې خود او په خپل غاخونو مبارک باندې یو کړی راويستره چې راويستره نو یو غاخ مات شو د ابو عبيده رضي الله تعالى عنه یو چې کله پات شو بل کړی نو به په بل غاخ باندې اغا راويستره چې راويستره نو دواړو غاخونه مات شول نو رسول الله صلى الله عليه وسلم سره صحابه کرامو دومره مینه کوله او دومره قرباني ورکوله ابو عبيده رضي الله تعالى عنه ټول ژوندۍ د اسلام د مسلمانانو او د اسلام د نصرت لپاره وقف کړی و دا ډېر خوږ صحابي دی د دې په سیرت باندې ډېر زیات خبرې پکار دي خو اوس موږ سره ټیم نشته دی الله پاک دې موږ ته توفیق راکړي چې د صحابه کرامو په نقش قدم باندې لاړ شو او دا غوی هغه کردار دا غوی هغه عملی جامه
په خپل ځان کې خپل کو الله پاک دې مونږ ته توفیق راکړي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه خیګنی خلکو ته بیان کو بغي بن عمل وکو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. دا شیخ غلام الله صاحب دا ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنہ تذکرہ وکړه او دا ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنہ ډیر مشهور واقعات دی خدای یو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په وخت کې ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنہ ته سروپی ولېګلې معمولی غونډه کې او کس ته ویل چې ته لاړ شه ګوره چې به دې پیسو باندې څه کوي. نو ابو عبیده بن جراح رضی الله عنہ ولېګې دا ټولې پیسې خلکو تقسیم کړې او خپل نوکر ته ویل چې واښ دا پلانې کونډې له ورکړه، دا پلانې یتیم له ورکړه، دا پلانې غریب له ورکړه، ټولې تقسیم کړې. دغه شانتې بیا نبی علیه الصلاة والسلام څه پیسې معاذ بن جبل رضی الله عنہ ته ولېګلې او خپل کس ته ویل چا په لاس چې ولېګلې نو هغه ته هم دغسې خبره وکړه چې دا پیسې والا ورکړه او لږ یې جایزه والا به پیسې دې څه کوي. نو معاذ بن جبل هم ورسره دغه کار وکړو تقسیم یې کړلې. نو امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې دا دواړه ورونه دي، په دې عاداتو کې دا ورونه دي. نبی علیه الصلاة والسلام صحابه او د دنیا سره مینه نه وه، د دنیا لپاره به دونه محنت کوو چې تش هغه ژوند به تیرېدو او نوره ټول فکر او ټول دغه اخرت سره او د دنیا د جمع کولو، د دنیا د راټولولو، د دنیا د منصبونو د دې سره به څه محبت نه وو، څه طلب به نه وو. نو الله سبحانه وتعالی دې د ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنہ غونډه کې زمونږ د مشرانو او زمونږ د فوج او زمونږ د سرکاري خلکو عادتونه جوړ کړي چې داسې قرباني ورکړي او داسې عادتونه خپل کړي. شخص محترم د الله رب العالمین یادول او دغه ذکر کول د اخره کور په قسمه قسم عبادتونه په قسمه قسم شکلونه باندې الله تعالی ذکر کوي. کدی برکه مختصره یو هم یو څه خبر راته وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم رو ډیر ښه سوال وکړو د وقت مطابق او د ضرورت مطابق او د اهمیت د وجه نه. یقینا چې ذکر اهم ترین عبادت دی او یو روایت کې دا راغلی دي چې د جنت ونې چې دي هغه ذکر دی. ځان له تاسو چې څومره ونې نالوئ هغومره ذکر وکړئ. خو یو ذکر هغه دی چې کومې خاصې طریقې ولا خلکو ورکړي دي او ذکر قلبی ورته وایي او یو هغه ذکر دی چې خلک یې مطلب د چشتیه او نقش بندیه او سروردیه او قادریه دا نمونه ولیخې دي او په هغې هغه باندې کوي چې یاره دا د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه عادت وو هغې سره بیا اتڼې هم کوي او په هغې باندې جذبات هم راځي. نو د دې څه ثبوت د نبی صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو نه نشته دی او دغه اذکار چې دي دا یو بدعي او غیر مشروع اذکار ځکه دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس یو ځل ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دغه شانته خلک ولیدل چې په جومات کې ناست دي او کړی جوړه کړی ده او دا ذکر کوي او کاڼي ماڼي او دا کجورو د هډوکي را جمع کړي. نو هغه کور ته لاړ او هغه جامې او هغه سپلۍ واغوستې چې کومې د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې اغوستې وې او کاڼي په ځولۍ کې واچول او وی ویل چې من عرفنی فقد عرفنی، که ما څوک پیژني خو پیژني به مې او که څوک مې نه پیژني زه ابن مسعود یم. او ابن مسعود رضی الله عنه د لنډ ونې نه ډېر لنډ او ډېر چې یو سړی داسې دغه غوندې سړی چې کینی نو هغې عمره ده او ډېر لنډ طاقت والا سړی و خو ایمان کې پوره و، ډېر مضبوط. او کاڼي راواخیست او خلک یې په یو کاڼي باندې ایشتل. لقد فقتم على اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، تاسو ځان د اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اوچت شمارلې دي. تاسو لقد جئتم ببدعة ظلمة، تاسو په بدعت یو تور بدعت باندې راتله وکړو. دا کار نبی صلی الله عليه وسلم او صحابه دا غینه کړی پاسېږي او د جمعات نه وشړل. نو دا طریقې چې کومې دي چې جذبات په ځان راولي او اتڼې ورسره کوي پاسېږي او سر ورسره وهي او دا قصې چې کوي نو یو د بل نه یخته وباسي او یا په یو بل باندې وردانګي. دا بدعي او حرامي طریقې دي، نبی صلی الله علیه وسلم نه ثبوت نشته دی. او د دې ښکاره علاج او دغې دا دی چې علماو دا لیکلي چې دیوال په سر باندې کښېنوئ او قرآن ورته شروع کړئ، ذکر ورته شروع کړئ. که چېرته دی دیوال نه راوغورځېد ملا یې ماته شوه،
ته پوهېږې چې دا رښتیا دی، جذبه پرې راغلی په ځان نه پوهېږي. او که چېرته پیسو ته چل جوړ کړی نو بیا دغه وخت کې ده چې کوم دی دا دروغ وایي. هغه یو ځای کې دغه حلقه لګېدلې وه د ذکر، یو سړی په دې پټکي کې له روپۍ کې خوا دی، نو هغه الله الله ویلې، الله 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 الله، هغه پړګې نه دا روپۍ ولیده، وایي درهمه از پګړې ما به گذاشتم الله، پارسه کې شروع چې دا نور خلک پوه نه شي، وایي پیسې مې د پټکي نه وغورځېدې. نو هغه دغه ورته وایي موري دی فروا مکن افیر من برداشتم الله الله، هغه ورته فارسۍ کې بې ته جواب ورکوي چې دا نور خلک پوه نه شي. دا ټولې دوکې دي، او چل دی پیسو ته چل دی، او عوام دوکه کول دي صرف. دا چې ته کله کښېنه دغه شان دا اذکارو والا چې ته درود شریف یې والا، که درود شریف والا نه ورځي، نه ولا درېمه کلمه، نه ولا څلورمه کلمه، نه ته اوله کلمه ورځي، یو کلمه نه ورځي، بس صرف دغه الله زده کړی، او په دې باندې دا وایي چې موږ جنت ته ورسېدو. نو د دې ذکر ته ثبوت نشته. او نور ذکر مطلوب دی د مانځه نه پس، او دارنګې صباح او مسا، یعنی سهار او ماښام، دا اذکار نبی صلی الله علیه وسلم ویلي دي. عام طور باندې چې کله ته کم کار کې د هغې خپل اذکار دي، لکه د جومات د ننوتو، جومات نه د راوتو، دا شانته د ټټۍ ته ننوتو، ټټۍ نه د راوتو، دا شان د واده اذکار، داسې یو د باران اذکار، دغه شانته د معذوره او د معیوبه سړي د لیدو په وخت کې اذکار، د بانګي او د چرګ د اذان، د خره د اواز، یعنی داسې یو خبره نبی صلی الله علیه وسلم نه ده پرېښي چې د هغې دپاره څه ویلي نه دي، ذکر کړي نه دي. دا ټول اذکار شته دی، خو یو ذکر دی، یعنی یو د الله ذکر دی، یعنی د الله یادول دي، او یو د الله یاد ساتل دي، او دا دواړه مطلوب دي. یادولو کې دومره فایده نشته، دم د فایده والا شی دی، خو د الله یاد ساتل چې دي دا ډېر اهم ترین عبادت دی، ځکه د یادولو کې دا عبادت د زبان سره تعلق لري، خو یاد ساتل هم زبان دی، هم سره زړه دی، دواړه په دې کې څه کېږي، شریکېږي او شاملېږي. الله دې موږ د ذاکرین نه جوړ کړي، او الله تعالی د ذاکرینو صفت کړی، و ذاکرین الله کثیرا و ذاکرات، هغه مؤمنان مسلمانان، او دا صفات به اخر کې څه وایي، یادونکي الله لره چې ډېر یادی، او هغه ښځې چې الله ډېر یادی، او سړی چې الله ډېر یادی. نو الله هغې لپاره څه چر اعد الله لهم جنات تجري، الله هغې لپاره جنتونه چر کړي، چې هغې نه به د بنګلو د هغې نه به نهرونه بهیږي، او ډېر لوی اجر دی الله ولا چر کړی دی. الله دې موږ په ذاکرینو کې حساب کړي. او د ذکر دپاره یقین وکړه چې ډېرې زیاتې فائدې دي، خو یوه دنیاوي فایده پکې او جسماني فایده پکې دا ده، زمونږ دا عقیده ده چې جراثیم په ګولو په انټیبیوټک باندې د بدن ته چې ننوځي نه په ختمیږي. نو د هوا او دارنګې د دې مجتمع چې کوم جراثیم دي، هغه په اذکارو باندې ختمیږي. او دغه شان صحت هم الله تعالی په دې ذکر باندې انسان ته ورکوي. د دې دپاره نبی صلی الله علیه وسلم د مسحور سړي دپاره اذکار ویلي دي، چې عین په چا باندې لکه سترګې بد نظر پرې لګېدلی، چا باندې حسد شوی، هغې دپاره خپل اذکار ویلي شوي دي. نو څنګه چې د دې دوایي دپاره اثر دی، نو د هغې نه زیات اثر د څه شي دی؟ د ذکر. الله دې موږ ذاکرینو کې حساب کړي. جزاکم الله خیر. قرآن کریم کې الله رب العالمین د بازو حیواناتو ذکر کړی چې د هغونه یو میګی دی. د میګی په باره کې الله رب العالمین د سلیمان علیه السلام سره د هغه واقعه ذکر کوي. نو که دا واقعه ته او دا واقعه یو څو فایدې ذکر کوي. الحمدلله والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین، اما بعد، الله سبحانه وتعالی په خپل پاک کلام کې خپل خبرې زمونږ د پوهه کولو دپاره او زمونږ دپاره پکې سبق دی، عبرت دی. نو د مختلفو حیواناتو ذکر کړی الله تعالی، د دې دپاره چې موږ په دې خبره باندې پوه شو، موږ د هغې نه سبق واخلو، او موږ ته پکې ډېرې فواید دي. په هغه کې یو د سلیمان علیه الصلاة والسلام واقعه ده. سلیمان علیه الصلاة والسلام د داود علیه السلام زوی دی، او د الله نه سوال کړی و چې الله تعالی داسې حکومت راکړه چې بل چاله دې مخکې نه وي ورکړی. نو د سلیمان علیه الصلاة والسلام ډیر ناشنا حکومت و، او ډیر الله سبحانه وتعالی ډیر غټ طاقت ورکړی و، او دی موجوده چې کوم ساینسي دور دی، د دین هم زیات طریقې یافته دور د سلیمان علیه الصلاة والسلام و. سلیمان علیه الصلاة والسلام
ته الله سبحانه وتعالى په سورته نمبر کې دغه واقع ذکر کړي سليمان عليه السلام دغه لخر را جمع شو د پیریانو او د انسانانو او د مرغانو او دا ټول منظم شکل کې ارچ خپل خپل ډیوټي کوله. سليمان عليه السلام راغې او وادي نمل باندې تیرېدو. دا په دې طائف کې په دې علاقو کې وادي ده، نو د نمل میږي ته وایي، نو د میږي آواز وکړو: يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. اي ميگيانو خپل سړو ته داخل شي چې تاسو سليمان عليه الصلاه والسلام د خپل خپل لاندې ونه چقغي بنه پويږي. نو په دې آیت د سې جامع آیت ده، د میگی الفاظ سره ګوري چې په دې کې څونه بلاغت ده او څونه فصاحت ده او څونه اشاري پکې دي، ډیر د عبرت نه ډک آیت ده. مفسرینو د دې آیت فوائد لیکلي دي. یو خدا خبر لیکلی دا چې دا میګه د الله سبحانه و تعالی په مخلوق کې څونه وړوکه مخلوق دی، خو الله تعالی دی میګی لا دا احساس ورکو چې د ټولو میګو ته خبر ورکی چې ګوره سليمان علیه الصلاۃ والسلام را روان دی او تاسو په خپو کې ونه چقی. نو میګی دا سوچ نه کاو چې زما د خبره څونه رسی، څونه خلکو ته برسی، څونه میګیانو ته برسی، خو خپل غ ځمداري پوره کړله، خپل ځمداري او په دې زمادارۍ داسې وخت کې پوره کړه چې ضرورت و خلکو ته. په دې کې موږ ته دا سبق دی چې کله خلکو ته د یو شي نه نقصان وي، نو په کار دا ده چې هر انسان دا محسوسه کوي دی چې نه خلکو ته نقصان دی، هغه ضرر دی، نو هغه دې دا سوچ نه کوي چې زما دې خبرې نه او زما دې وینا نه او زما دې آواز نه څونه خلک متاثره کیږي. خپله زمادارۍ د خپل وس مطابق ادا کوي. آواز دیکې میږې وړوکې غونته کې دی، خو خبر ډېره غټه وکړه، ټول میږي دې ضرر او د نقصان نه بچ کړه. دریمه دا ده چې میږي مثال الله ځکه بیان کړی پکې او ځکه الله تعالی د میږي ذکر د واقعې ځکه نقل کړه چې په دې میږي کې ډېر حکمتونه دي. دا ډېر هوښیار حیوان دی دا میږي. تاسو میږي ته سوچ کوئ، د میږي د کورونه دا په دې میډیا باندې دا ښکاري خلک یې ښیي، میږي د کورونه څونه مضبوطي په ځمکه کې. میږي د اندازه کېږي چې اوس وړی دی، اوس جمع دی، او د وړي خوراک دا راوالي او د جمعې دپاره جمع کوي، سټور کوي. بیا په ځمکه کې د میږي د کورونو چې وګوري سړی، نو دې کورونو کې ځان له یو کولا ولاړ د سړک غونته کې ده. بیا وړې وړې کوڅې پکې دي، بیا کې هغې کې دننه واړه واړه کورونه دي. په هغه کې بیا د خوراک دپاره بیل ځای دی، د اوسېدو دپاره بیل ځای دی. خوراک د میږیان به د خپلو کورونو کې بیا اوچت ځای کېږي، تاخونې ولا جوړ کړي په هغې کېږي، لاندې نږدې دا لامده نه شي. او بیا خوراک به داسې انداز کې میږي دي چې میږي هر شی هغه ماتې په خپل منځ باندې، ځکه چې دا دوباره ونه ټوکېږي او تیغ ونه نیسي چې د دوی د خوراک نه هغه ونه وځي. دوه څیزونه میږی چې د یو دال او یو دا دغه چې کم دی دنیا، دا میږي څلور ځای کوي، ځکه چې دنیا او دال چې دي که دا څلور ځای دنیا څلور ځای نه شي او دال څلور ځای بیا دا بیا راټوکي تیغ نه شي، څلور ځای شي میده میده شي نو بیا نه راټوکیږي. نو دا د میږي او هوښیارتیا ده. او د میږي بل میږي کې دا یو کمال دی چې میږیان ټول منظمي، بالکل منظمي، چې کم کار کوي نو لاین کې رواني، په قطار کې رواني. او میږی چې یو شی د لرې نه محسوسوي، لرې نه محسوس کوي، نو فوراً ټول میږي پرې خبروي، ټول ملګري خپل خبروي. نو په دې کې دا عبرت دی چې ګوره د موږ انسانانو ته چې کوم شی د فایدې، کوم شی چا ته ضرورت وي، نو یو بل ته اطلاع ورکوي او کم کار کوي په منظم اندازه کوي. عام معاشره کې زموږ عام معاشره کې چې ماشومان دي، مشاره زموږ علاقو کې، که سړی هسپتال ته ورځي، که سړی یو دفتر ته ورځي، که سړی یو بل ضرورت دپاره ورځي، نو داسې هړ بونګ غوندې کې جوړي، په کای سړی لاین جوړ کړي، یو ترتیب جوړ کړي او دغه ترتیب خیال وساتي، نو په لږ وخت کې ډیر خلک فارغیږي او لږ شی ډیرو خلکو ته رسی. نو دا میږی موږ ته بدی دغه کې بل میږی کې اهمه خبره دی په دې واقع کې: وهم لا یشعرون. حسن ژوند دی میږی دا ویل چې سليمان علیه السلام به دا قصدن دا کار نه کړي، ته پته نه وي، دا شعور به وته نه وي. یعنی دا په دې کې موږ ته دغه شو چې څنګه الله تعالی فرمایي بدګمانونه ډیر بدګماني مه کوئ. د بعضي بدګمان چې دی دا ډیره لویه ګناه ده. اياكم والظن فان ظن اكذب الحديث. نبي عليه السلام فرمای چې ګور بدګماني مکوي، دا بدګماني ډیر غټ دروغ دی. ابن سیرین رحم الله فرمای چې کوم مسلمان یو انسان ته ویني او بدس یو حرکت کوي چې هغه بدګماني پیدا کوي، نو ته دغه خې احتمال ته وایي چې راکې دی شي، خې احتمال او خطا بیر رو باسه چې دی زما په علم کې نه دی، صاحب دا ضرورت دا به نیت نو، دا به خیال، دا به دغه نو. نو د دینه دام یو لویه فائدہ راوځي. او په دې آیات کې الله سبحانه و تعالی یو اهم خبره ته بل اشاره کوي، میږي دی دغه نه چې میږي چې کم دی هغه د بدې حالاتو کې چې کله د ملګری او د نور میږیانو سليمان علیه السلام را روانو، نو په دې وخت کې دی میږي خپل ځان بچ نه کوي، زه بچ شمه،
میگی خپل ځان خطر ته واچو کې د شي سليمان اسلام د سزا ورکړي کې د شي سليمان اسلام خو د ټولو حیواناتو بجو پویدو او د ټولو حیواناتو د غسر رابطه او تعلق او هغه هر چا د پاره خپل ځمداري سپارلی وي نو دین دیونه یریدو بلکې حق خبر او ضرورت او خبره وکړه نو د سین هر انسان لمنګ لپکار دی چې موږ بغیر دینه چې زموږ جان په خطر کې دی زموږ مال په خطر کې دی خو معاشره کې موږ د نقصان او د پریشانی شین او چې بده کې انسانیت ته نقصان دی په کای دغه اظهار سره وکی او اظهار د حسن ژوند په بنیاد وکی نه د بغاوت په لګی چې میګی څنګه بغاوت نه کوو د سلیمان اسلام نه بلکې په هغه باندې اعتماد مو محبت مو یقین مو پی او بیا اظهار هم د خبرو په خان انداز کې الله سبحانه وتعالى دی زمنګ د دې معاشره اصلاح په منګلا د دې حیوانات چې کم تعلیم او سبق دی الله سبحانه وتعالى دې نه منګلا ډیر فواید او الله دې منګلا ډیر عبرتونه دې نه راکی وصلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. محترم فاروقی صاحب ډیر خسته خبرې وکړي او د میګی د قصې نه بعض قیمتي فواید بیان کړو خو یو فایده به کې غټه دام ده لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون دي كده فايده ده وهم لا يشعرون چې دا میګي دي میګیم د عقیده وا چې علم الغيب صرف د الله سبحانه وتعالى سره بل چا سره نشته نو ځکه دا خبر وکړه وهم لا يشعرون نو د نن سبا د ډیرو خلکو نه دغه میګي خو حکم چې اولیاء الله له دا درجه ورکوي چې دوی ته علم الغيب مشتي او د سبا هم دوی ته پته ده نو دا یو اهمه نقطه او اهمه فایده چې ما غوښتو چې د دې کتونکو دا پام دغه طرف ته کړم والله اعلم. د سلیمان علیه السلام کله څنګه چې ملګرو دې خبرې ذکر وکړي چې الله رب العالمین ده ته مکمله یو بادشاهي ورکړې وه او ځینې داسې معجزات یې ورکړې وې چې هغه نورو انبیاو ته نه وي ورکړې او دغه آیت په آخر کې سلیمان علیه السلام د یو ډیر عظیم عبادت ته اشاره کړې ده چې ربي اوزعني ان اشکر نعمتك التي انعمت علي د دې کم انعامات چې الله رب العالمین پر ده باندې کړي وه د دې نعمتو د شکر هم ادا کړي وه او دا یو ډیر عظیم عبادت دی ځکه د انسان په ژوند کې دوه حالتونه راځي یا خو به دی د یو مشکلو پریشانۍ سره مخامخ وي نو په دې وخت باندې دی په هم په یو عبادت باندې مکلفه دی چې هغه عبادت هغه صبر دی او که پر ده باندې د الله رب العالمین د خواسه نعمتونه یې احسانات یې نو په دې حالت کې هم دی په یو نعمت باندې مکلفه دی چې هغه د الله شکر دی دې د وجې سه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث کې فرمایي چې عجبا لامر المؤمن فان امره كله خیر و د مؤمن یو عجیبه ژوند دی مطلب ټوله د خیر ژوند دی ان اصابته سراء شکر فکان خیرا له که ده ته یو خیر ورسیږي یو خوشحالي ورسیږي نو دی بیا هم په خیر کې دی او دی د الله شکر ادا کوي و ان اصابته ضراء صبر فکان خیرا له او که ده ته یو مشکل یا پریشانی ورسیږي نو بیا هم دی په یو عبادت کې دی چې دا د صبر عبادت دی نو د انبیاو دا ژوند دا واقعات دا په دې کې ډیر درسونه پراته دي او خصوصا چې الله رب العالمین قرآن مجید کې د ډیرو حقیرو مخلوقاتو ځینې وخت واقعات او قصص هغه بیانوي په هغه کې ډیر حکمتونه وي چې هغه ته مولانا صاحب په ډیر ښه انداز باندې اشاره ورته وکړه. مسلمان د یو بل رور دے دوی هر یو د بل غم خور دے د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت شروائی کړی روری آهواد مینا ہم دردی